السلام علیکم گرانو کتن کو امید دارم تاسو په ټول ټیک ټاک وای عبد الخلیق خټک خبرې کوم اکثر به تاسو دا خیال کړی چې زیاده تر میندې دغه شکایت کوي چې دی غي مشوم یا مشوم زیاده تر پخیږي د دې څه وجه کېدلی شي د دې علاج څه دی د دې بچاو څه دی اوس د علاج څه دی د دې بچاو څه دی د دې په ډاکټر وقار صاحب نو ګور چې هغه موږ ته د دې ټریټمنټ څنګه ښایي د دې بچاو څنګه دی اول راځئ چې د ډاکټر وقار صاحب نه دا موږ واورو چې ماشوم چېرته پخیږي ولې د دې څه څه واجه کېدلی شي او د دې ټریټمنټ څه دی نو راځئ چې اول دغه ویډیو وګورو. ډایپر ریش ماشومان بار بار د لاندې نه پخېدل اکثر میندې راځي دا تپوس کوي چې ډاکټر صاحب دې لپاره موږ څو کچھ ماشوم صحیح شي او چې دا پخېدل پې نه راځي. ماشوم ته تاسو کوم پیمپر اغوندئ نو هغه پکار ده چې د هغه د سایز پیمپر نه ډېر زیات غټي او نه ډېر زیات وړوکی. دویم ماشوم ته پیمپر بار بار چینج کوئ، کم از کم درې څلور ګنډې پس هغه ته پیمپر چینج کوئ چې غټې مچه چې وړې مچه چې کړي هغه د چمړې پورې نخلي نه. دریم کله چې ماشوم ته تاسو پیمپر چینج کوئ نو هغې په درمیان کې تاسو کم از کم دس پندره منټ وقفه ساتئ او ماشوم پتړ مو اوبو باندې پاکوئ ولاوی پریدی چې هغه باندې هوا لګي او ماشوم مکمل وچ شي بیا ورته تاسو پیمپر اغوندئ. څلورم چې کله پیمپر تاسو واغوندئ نو ډېر زیات ټایټ یا ډغی مه اغوندئ. پای کې پکار ده چې د سیټ ته تاسو یو ګوتې دوه ګوتې ورکړئ چې داسې ګیپ پکې چې ډېر زیات ټایټ نه. چې کله ماشوم ته پیمپر نه په هغه وخت پکار ده تاسو ماشوم کوپرې پتیلو باندې غوړوئ د هغې سره بدره سکین چې کوم دی دا به موایش دي غوړوئ او ماشوم به پخېږي نه. پنځم چې کله ماشوم ته دغه شانتې پوه شو او ریش شته وشو نو ستاسو چې کوم دی نو زینک اکساید یا پیټ سکرین چې کوم دی په هغې لګولی شئ سهار غرمه ماښام د هغې سره به ستاسو ماشوم ټیک کېږي. تھینک یو جی ډېر مهرباني ډاکټر صاحب ستاسو ډېر مو ته اهم انفارمیشن دې باره کې شیر کړو چې یو ماشوم که چېرته زیاتر پخېږي یا پوخ شي هغې بچاو څنګه لکه څنګه ډاکټر صاحب مونږ ته دا خبره وکړه چې کله تاسو ماشوم ته یو پیمپر استعمالوئ کوشش کوئ چې دا ډېر تنګ نه وي ډېر کلاو نه وي. دویمه خبره دا ده چې د پیمپر د استعمال نه مخکې کوشش کوئ چې د ماشوم په تړ مبو باندې لګینځئ 20 منټ 15 منټ یا 20 منټ ځای لږ پرېږدئ چې د وچ شي چې تقریبا هر درو ګنټو نه پسه یو پیمپر تاسو ته استعمالول پکار دي. ولې چې درې ګنټو نه چې کله دا زیات شي دې کې ماشوم وړه بل وکړي تشې متیازې پکې وکړي د هغې وجې نه زیاتر پاسیبلټي دا وي چې د ماشوم د پخېدلو چانسز دا وي. دې نه علاوه ډاکټر صاحب موږ ته دا هم یوه قیمتي خبره وکړه چې د کوپرې تیل چې کم دي دا ډېر ضروري شی دی. ولې چې کله تاسو د ماشوم د کوپرې په تیلو باندې غوړوئ نو دې وجه د سکین چې کم دا ډېر سموت شي ښه شي نو د دې دا پاسیبلټي دا ډېره کمه وي چې د ماشوم دا چې پخېدلو کم چانسز وي. نو کوشش کوئ چې دا څلور پنځه خبرې ډاکټر صاحب چې کوي موږ سره شیر کړي او باندې تاسو ضرور عمل وکړئ. ولې که دې خبر باندې تاسو عمل چرته نه کوئ دا خبرې تاسو فالو کوئ نه نو زیاتر ماشومانو ته به د پخېدلو چانسز زیات دي. هغې دپاره د ماشوم سکین هم خرابې کېدلی شي هغې دپاره تاسو مختلف قسم ته چې جیل دي یا کریم دي هغه تاسو به استعمالوئ. نو زیاتره تاسو هم پته ده چې دا جیل یا کریم چې کم دي مختلف قسم ته انټي بایوټیک یا داسې نور چې د مایکروبیل وي هغه استعمالوئ نو دې سره ماشوم چې کم د سکین ته سکین انفیکشن هم کېدلی شي. نو دا وړې وړې خبرې وي نو هغې باندې که موږ عمل وکړو نو زیاتر ماشومانو دپاره دا ډېرې ضروري وي دې دپاره به د ماشوم هم ډېره فایده وي او تاسو ته به هم زیاتره فایده وي. امید لرم مختصر ویډیو خو تاسو به خوښه شوي داسې انفارمیټیو ویډیو لپاره زموږ یوټیوب چینل انفارمیټزم او د فیسبوک پیج هم تاسو فالو کولی شئ چې په هغې کې اردو کې هم ډېرې قیمتي او اهم معلوماتي ویډیو دي. د خپل ځان هم ډېر زیات خیال ساتئ او د خپل د ماشومانو هم ډېر زیات خیال ساتئ. شکریہ.